कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिसके करने से रोज़ा फासिद नहीं होता, ख़राब नहीं होता। नंबर 1 मुस्वाक करना, नंबर 2 सर या मूंछों के पर तेल लगाना या दाढ़ी पर तेल लगाना, नंबर 3 खुशबू को सूंघना, नंबर 4 भूल कर खाना पीना, इसी तरह नंबर 5 नींद के अंदर एहतिलाम का हो जाना, नंबर 6 बग़ैर इख्तियार के धुआं या गर्द गुबार का हल के अंदर चला जाना, और नंबर 6 इंजेक्शन लगाना, किसी भी किस्म का इंजेक्शन हो उसको लगाना, इसी तरह गुस्ल करना और बग़ैर इख्तियार के बिला इख्तियार कई का आ जाना और वग़ैरह। इन तमाम चीज़ों से रोज़ा ख़राब नहीं होता। सो दासी सिज़ुने दि چې د هغې کولو سره روزه نه فاسد کیږي. یو دا چې مسواک سره روزه نه فاسد کیږي، بل دا چې په ویښتو باندې یا په بریتو باندې یا په ګیره باندې د تیل لګولو سره روزه نه فاسد کیږي. دویم دا چې خوشبو ته محسوسه کې د هغې بوی ستا په دې پوزه دننه وځي، هغه حلق نه تیر شي، نو هغې سره روزه خوشبو سونګولو سره روزه نه خرابېږي. دارنګه چې هر قسمه انجکشن ته بدن ته لګي بیماری د وجنه، نو هغه سره روزه نه فاسد کیږي. ګرمۍ یا تند د وجنه غسل کول د سره روزه نه فاسد کیږي. دارنګه اودی او خوب کې تا احتلام وشو، نو د سره روزه نه فاسد کیږي. بلا اختیاره ستا په خولې باندې لوګي داخل شو، هغه د حلق نه تیر شو یا گرد و غبار داخل شو، حلق نه تیر شو، د هغې سره روزه نه فاسد کیږي. دارنګې په غوږ کې اوبه لاړې، نو هغې سره روزه نه فاسد کیږي. په دې غوږ کې دوی اچولو سره روزه خرابېږي، لہذا دوی به نه اچوي، او که غوږ کې اوبه لاړې نو د هغې سره روزه نه فاسد کیږي. دغه شانته بلا اختیاره ستا ته قی درلې، نو هغې قی سره روزه نه فاسد کیږي، قصور واپس تیر نه کې قصدن. دغه شانته تا ته غسل حاجت را پیښ شو او ته غسل کې، نو غسل کولو سره روزه نه فاسد کیږي. دارنګې تودې یا ویښې غاښونو نه وینه راله، هغه وینه حلق نه تیره نه شوه بلکې تودې کړه، نو دې سره روزه نه فاسد کیږي. والله تعالی اعلم.